دی لندن پس جکه ده اوول لبغالای. افغان کرکت ملی لوبډالا د انګلستان په وړاندې د تمریناتي سیالیو لپاره چمتووالی کوي. لوبډالا ډاډمنه ده چې انګلستان ته به ماته ورکړي. نن زمونږ د پریکټس ورځ وه، سبا زمونږ انګلستان سره میچ دی. نو انګلستان یو ډېر ټاپ ټیم دی، خپل وطن یې دی، خپل ملک یې دی، پیچونه هر څه د هغوی دي. نو زمونږ به انشاءالله سل په سلو کې کوشش وي چې هغو سره ښه لوبه ترسره کړو. مخکې به چې مونږ ته څومره سخته اوس هغومره نه ده، ځکه چې مونږ دغې پیچونو او دې هوا سره مخته شوي یو، بس مونږ به خپل کوشش سل په سلو کې کوو. افغان لوبډله په وروستیو کې آیرلند او پاکستان ته په ماته ورکولو د نړیوال جام لپاره نورې لوبیدونکې لوبډلې ورخطا کړې دي. کرکټ بورډ وایي چاره یې سمه روانه ده. تاسو خپله وینئ چې هلکان مسلسل تمرینات کوي او د روزون کې د هغې سره تاتره بجې سره، نو کومه مشکلات چې کومه لوبغاړی لري موږ ویډیو نالسته، نو هغه ورته مشکلاتونه ورته ښکاره کوي. او نو انشاءالله زه په دې امید یم چې په دې نړیوال جام کې زموږ لوبغاړی به ډېر ښه ځلیږي او ډېر کامیابي مې راوړي. لخیر شهزاد پښه خوږ شوې وه، اوس حالت څنګه دی؟ د صحي د غلط انشاءالله اوس فی الحال جوړ ده، ډاکټر ته لاړو او انشاءالله رپورټ پازیټیو دی، څه نشته انشاءالله. انګلستان په تمرینی سیالیو کې د می په 15مه آسترالیا ته لوبه وبایلله. د افغانستان او د انګلستان ترمنځ لوبه ډیره زیاته د پام وړ لوبه ده، ځکه چې ویل کېږي مخکې له مخکې ټول ټکټونه پیرل شوي دي. ډیوه پتنګ، افغانستان ملي تلویزیون، لندن.